د امریکا شارج رسیری کرنده کر د وړمې ورځې څرګندونه چې په ترکیه کې له ځینې افغان مدني فعالانو سره په لیدنه کې کړې وې او په نړیواله ټولنه کې د افغانستان د بیا ځلې یو ځای کېدو او تعامل ته اشاره شوې وه. اوس د دې هېواد د کانګرس بهرنۍ اړیکو کمیټې له سخت غبرګون سره مخ شوي. د امریکا د کانګرس بهرنۍ اړیکو کمیټې د دې کمیټې د رئیس مایکل مکال له قوله په خپل ایکس پاڼه په راتلونکي کې د افغانستان له حکومت سره د هر راز تعامل پر امکان نیوکه کړې. مکال سرپرست حکومت سره د امریکا هر راز تعامل د افغانانو پر مخ د څپېړې په معنا بللې او د دې هېواد له حکومت یې غوښتي چې په هیڅ ډول او هیڅ راز شرایطو کې دغه چاره ترسره نه کړي. هغه وړاندیز چې له طالبانو سره په راتلونکي کې د هر راز تعامل امکان په کې مطرح کیږي د ټولو هغو افغانانو پر مخ کلکه څپېړه ده چې د طالبانو د رژیم قربانیان دي. د امریکا حکومت باید له هیڅ راز شرایطو سره له طالبانو سره تعامل ته غاړه کینږدي. خو بل پلوه سرپرست حکومت تعامل د ټولو خواو په ګټه او ورته څرګندونې د جنګ طلب امریکایي سیاستوالو د سیاست یوه برخه ګڼي. چارواکي وایي دغه ډول څرګندونې ډېر کله د هغو امریکایي چارواکو له لورې ترسره کیږي چې په افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور له پای ته رسېدو متاثره وي او په خبره یې له همدې کبله نه غواړي افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه شي. بلې، دا د امریکا په دننه کې هغه کړۍ سي جنګ طلبه وي او د شل کاله د امریکا د جګړې شام ولاړ و او د افغانستان د اشغال پلوي و. هغوی د امریکا د ماتې سره او د هغوی د ځواکونو د ایستلو سره طبیعي داسې متاثره شوي دي، ګټې او منافع په خطر کې غورځېدلې. نو اوس هغوی دغه اظهارات کوي، هر ګام چې د افغانستان په ګټه او د افغانستان د آرامش په معنا وي، دوی هغه تخریبول غواړي او یو ډول وړاندې موقف نیسي. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي دغه څرګندونې د افغانستان په تړاو د امریکا د یو شمېر سیاستوالو ترمنځ د نظر اختلاف په معنا او په امریکا کې د ولسمشریزو ټاکنو له رسېدو وړاندې د جمهوري غوښتونکو او دیموکراتانو ترمنځ د ټاکنیزو سیالیو برخه ګڼي. ای نشاندهنده اختلاف نظر سیاسیون ایالات متحده امریکا نسبت به مسئله افغانستان و حاکمیت طالبان است. البته سیاست رسمی دولت ایالات متحده امریکا در قبال افغانستان و طالبان این است که حقوق بشر را به رسمیت بشناسند و رعایت بکنند، یک حکومت مشمول شکل بدهند و در مسئله زنان از سیاست های سخت گیرانه جلوگیری بکنن. مایکل مکال عضویت حزب جمهوری خواه را داره و جمهوری خواه کوشش میکنه که دموکرات ها را تحت فشار کمپاین تبلیغاتی انتخاباتی ریاست جمهوری که در 2024 قرار از برگزار شوه قرار بدن. در سرپرست حکومت لبیازل وکمان دو شاو خواه دونیم کالا و روسا لهم یه سوا سرپرست حکومت پر اسمت نده پیشندلی. خو د امریکا په ګډون نړیواله ټولنې د ځینو شرایطو ژمنو او غوښتنو له عملي کېدا وروسته یې د افغانستان له حکومت سره رسمي تعامل او رسمیت پیژندنه نه ده رد کړې. په دې موده کې سرپرست حکومت مقرراً له نړۍ سره د تعامل غوښتنه مطرح کړې، خو بل پلو بیا نړۍ د دې کار لپاره د بشري حقونو رعایت، د ټول شموله حکومت رامنځته کول او د نجونو او ښځو د زده کړو او کار مسله له خپلو اساسي شرطونو ګڼلې.